أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة. سورة نحل شروع پای کی دریم باب ذکر کېدو د آیت نمبر 35 نا پاغه کې د مشرکانو شوبې ذکر کولا او بیا باغی باندې درې دلایل پس داغینه تسلی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا او دلیل نقلی د انبیاء نه اجمالاً ذکر بیا زجر مشرکانو تا بیا واقعا د هجرت راوړی وا د هجرت په باب کې پرون څه تذکرہ او ذکر شوی دا غدری قول ذکر شیو یا غشپک صحابه یا عام صحابه یا غ صحابی ابو جندل رضی اللہ تعالی عنہ دغ صحابی اللہ جل شانہ فرمائی لنبوئنہم فی الدنیا حسنا خامخا زیب اور قدویتا بدنیا کے خیستا ندلتا دا خیستونا تفسیر قرطبی پنځه خبرې ذکر کړې دي داغینا مراد یو دا ده چې الله جل شانه ورته رزق ورکوي خیستا او یاد دادی چې دوی په مکه مکرمه کې ول تکالیف دا ورته رسیدل الله ورته په مدینه منوره کې ورکو دویم الله بول رزق ورکي بغیر د تکلیف دا حلال رزق بورته ورکي او عزت په بگی دریم دا چې د دشمن خلاف په مدد کوي سلورم دا چې د دل پاره با د نور خلقونه خلباز او خ تعریفونه هغه کیږي او پنځم دا چې د فتح ملاویږي او اولاد بول الله پاک عزتمن ورکي د مقام خاون ولا اجر الاخرت اکبر خامخا ثواب د اخرت خو ډیر لوی دی او چې ثواب ولا بیا الله ورکي او بیا لوی ویني چې الله بوله کم اجر او ثواب ورکي لو کانوا یعلمون کچر دوی پویدلے یعلمون کی دری خبری مفسرین ذکر کئی یا تے مراد دا کافر دی چې دوی د هجرت پر مقام او مرتبه باندې پوهیدے یا تے مسلمانان دی چې دوی په دغه کرامت او عزت ته معلوم وي او درې هغه خلق دی چې د دین رسته پاتې کیدونکو د هجرت نه الذين صبروا وعلى ربهم يتوکلون دوی هغه چې صبر کړی دی وعلى ربهم يتوکلون او دویم بخبل رب باندې توکل کوي صبر کول چې تکالیف دا راځي چې ده هغه صبر کوي په تکلیف باندې مشقت برداشت کوي لکه هجرت کړل د کاروبار لپاره بهر تللې نو الته سخت راځي تکلیف راځي نو هغه برداشت کوي بس دا غینه ورته لکه مثلا بهر ملک د سړی لاړو کال نیم داغه حالات ګډوډي کاروبار نه یو شی بل شی نه الله ورته رسول دا غینه پر اخره ولې الله ورته خکار ورکی نو دغه شانتي په تکلیف باندې صبر کول نو الله بیا تعالی په دې باندې اجر درکې او لوی اجر به درکې
او دویم توکل له چې په خپل رب باندې توکل کول. نو توکل معنا مولانا سرفراز خان صاحب درس په خپل تفسیر ذخیرۃ الجنان کې ذکر کړی دا. حدیث کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا یو کس راغی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام عادت مبارکه بداو چې د کم ځای نه رالی سل رالی یوازې رالی که څوک د سر راغلل نو دا ټول تپوسونه به کول. یو حدیث کې راځي چې یو سړی راغی نبی علیہ السلام تپوس وکړو وی څنګه رالی د چا خوا ده رالی هغه ورته د الله رسول ستا خوا ده رالم په څه باندې رالی په سورلی باندې سورلی دې څه کړو هغه مې بار پرېښوده وی داسې مه کوه توکل کول الو د چې ته لاړ چې خپله سورلی هغه وتړي او بیا پس د هغې نه به الله باندې توکل وکړي نو دې ته توکل وایي دا نه چې بار تا پرېښودي ده او تړلې دي نه ده او ته ما په الله توکل کړی نه اول به خپل سورلی دا راولي بار به وتړي د هغې نه پس به په الله باندې توکل کوي. امام احمد بن حنبل رحم الله پس یو سړی راغی وی زه د حج په سفر باندې ځما هغه ورته د سورې بقرې آیات الوستو وتزودوا فإن خیر الزاد التقوى وی تاله ځان سره څه توخه اخیستې ده که نه کاسې ځې وی نه بس مرګري را سره دي وی په هغوی باندې ځان مه بوج کوه بلکې خپله توخه د ځان سره واخله نو چې داسې ځې او بس بیا بل ته لاس نیولی نو دا صحیح کار نه دی ناجایز دی. لکه بعضې ملګري هغه وایي هلکه د الله په لاره کې اوسه نو هلته د غریب په کور کې ډوډۍ درک نه لګي بچي وږي نه بس په الله توکل وکړه الله به ورکوي توکل به کوې خو اسباب به استعمالې که نه بغیر د اسبابو نه خو یو سړي اوس سمندر خوا ته نیول ناست دی او بس لاسونه یې غځولي چې اوبه دې راشي زما خولې ته به راځي او دا به کم دي چې به راشي دی به لاس وځوي دی به اوبه راخلي بیا به د هغې نه بس دی سکل کوي. یو سړی اوس روجه او بس بانګونه وي او ماښام دی ناست دی او دی وایي چې دا بس ماتومئ دا ډوډۍ زما خولې ته راخي دا داسې راخي چې دا ته به اسباب استعمال کې لاس به ویسې خولې ته به ویسې ډوډۍ له به ویسې الو به دا کار کېږي داسې خو نه کېږي نو بغیر د اسبابو نه توکل لاول به اسباب استعمالی بیا په الله باندې سړي دروازه نه بنده کړه لکه غله راغلی نو څنګه غله دروازه ته بند نه کړه چې غله نه راځي دغه شان دي د شپې سمل یاد کرسي ووایه دغه شان دي نور کم معمولات دي هغه ووایه بس بیا به تا لپاره څه مسله هغه نه پیدا کېږي. الذين صبروا على ربهم يتوکلون دوی هغه دي چې صبر کړی دی وعلى ربهم يتوکلون او خپل رب باندې توکل کوي. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. نو په 43 او 44 آیات کې وس د سوال جواب هغه ذکر کوي. نو دلته سو خبره هغه یو دلته د رسول صلی الله علیه وسلم آخری نبی باغی باندې دلیل ذکر کړي دویم صداقت د رسول هغه به ذکر کړي او بیا به یو اعتراض ذکر کړي پر رسالت باندې چې هلکه رسالت خو یو لوی منصب دی نو دا خو د بشر سره نه ښایي بلکې ځکه دا انسان دی زره به څه کمی راځي نو دی له فرشته پکار ده فرشته مقررول چې هلکه مخکې چې دا څومره انبیا راغلي وو دا تیر شوي دي دا رسولان النګې هغه بشر نه هغه هم بشر وو بلکې د نبوت دا د بشر سره منافي نه دی بلکې مدار د رسالت او نبوت چې هغه سره عدم بشارت چې انسان سره د هغې څه منافات نشته د بشر سره د دې څه تعلق نشته بلکې مدار د نبوت د رسالت هغه په څه باندې دی هغه په وحي باندې دی او وحي چاته راځي هغه رسول ګرځي او مخکې هم رسولانو ته هغه بشرو هغوی ته وحي شوه وحي ورته راغلوه لکه سوره اسراء کې ذکر کوي که چېرته په دې ځمکه باندې فرشتې بیا به الله فرشته رالیږلي وه
او بلکې په دې ځمکه باندې انسانان وي بشر دي ځکه الله رسول هغه بشر دا راولېږو دا شان دي سوره ابراهيم کې ویلو چې د دوی بیبيان دي اولاد دي چې بشر وي دا هغه بیبيان به هم وي اولاد به هم وي سوره فرقان کې به هم راشي چې الګ تو خړل شکل کوي چې کله انسان ویني هغه سره دا لوازمات دادي دا بده کوي رجالن کې وسدلتا چې دا د دینه مراد سره دا ناری نه دي الله وی و ما ارسلنا من قبلک ندی لګلی موږ ستانه مخکې بوخا الا رجالا مگر نارینا موږ چې څومره انبیا لګلی هغه ټول سو نارینو چې وਹੀ ورته کوله موږ هغه دا لدینه مراد دا چې الله څومره انبیا را لګلی هغه ټول سو هغه نارینو بلکې انبیا دا ټول سو نارینو بلکې په خزو کې څوک نبی نه دراغلی یو هغه چې عزتمن خزی وي خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها دغه شانتی اسیه بیبی مریم بیبی عائشه رضی الله تعالی عنها دوی الله پاک یو عزت دا ورکړو خود دې ته نبوت دانو ملاو شي یو خزوا سجاح چې هغه د نبوت دعوه کړی و مسیلمه الکذاب سره واده هم کړو بلکې د هغه نبوت هغه نشته هغه په دروغ باندې دغه د نبوت دعوه کړی و او اصل چې کله سړی رجل وي بدګي او بادری وي او الله پاک انبیا را لېږلی شي او په یو پیغمبر کې به د 300 کسانو سو قوت او طاقت وو فاسألوا اهل الذکر نو تبوس وکړه د علم والا اهل ذکر نه څه مراد دي دلته یو سوال له چې دی مشرکینو د مکه د دې يهودونه تپوس کړو چې آیا منغوره یو کدا پیغمبر وره دی زګه د دې مشرکانو اعتماد په دو باندې هغه ورته وی تاسو غوره زګه د دوی په دې يهودو باندې سو هغه اعتمادو دوی من حق یو کدا پیغمبر حق دی هغه ورته تاسو په حق باندې نو دوی الګ تاسو خود د خپل د يهودو د علماو نه تاسو وکي آیا چې دا پیغمبران دا څوک مخکې چراغلو دا خزو کسړیو تاسو وای چې نه یو پرشته بکار نو تاسو خدای نه تاسو کوي کنه ځکه تاسو دا غوي په خبره باندې سکو اعتماد کوي د دې وجنه د دوی نه تاسو کوي نو په دې کې دویمه خبره ده چې دا خلکو د دیننا لریو نو څنګه د دوی نه د حق د پوس کول پکارو نو بیان القرآن کې اشرف علي تنویر رحم الله ذکر کړی دي چې کله خبره حد تواتر ته ورسی بیا باغې کې دینی او غیر دینی سړی نه بلکې باغې کې عدالت شرط نه بلکې دا خبره چې هر څوک کوي هغه سګيږي هغه منل کېږي هغه به قبليږي نو زګ دي يهودو ته د مشرکانو د يهودو نه تاسو کړو نو یاره که تاسو د يهودو نه تاسو کوئ نو دا خبره دې معلومه کوي چې آیا د انبیا په فرشتو قبل دا سړیو دیم د اهل ذکر نه مراد هغه سدي هغه علما دي هغه علما چې هغه د وحي باندې روان ول په وحي باندې خپل ژوند تیرو بلکې وحي چې کوم راغلی و د هغه وحي مطابق هغه علم باغې باندې خپل ژوند هغه سکو هغه تیرو نو پدې کې وس یو مسأله ده چې تقلید څه دوی علما دلته ذکر کوي تقلید اولادی ته وای وس یو پسکوله د پټه چولا نو هغه د بیا امیل نه بلکې هغه د سوې پټ وای دغه شان دي سارو د رسیا چولا بلکې چې کله
زنانو غاړې د سیز واچولی شي امیل هغې د سوی دا ښکته خلک ورته امبیل وایي بعض ویله که دا به کوم ځای کې راغلی موږ وایو دا د بخاري روایت دی د عایشې رضی الله تعالی عنها باره کې راځي چې کله هغې د خپلې خور نه د اسما رضی الله تعالی عنها راغستی او هغه د بیا څه شی هغه ورک شی او بیا ذکر کوي چې تقلید تعریف سره داغي تعریف دا ده چې کله یو سړی تا د خبره کوي بس ته باغه باندې دا ګمان ده چې دا خبره حق او سچ ده بس دا صحیح خبره ده داغه به خبر باندې ستاسي اعتمادي بیا اقسام د تقلید یو تحقیق ده یو تقلید ده کله کله یو سړی داسې چې هغه څه کولی شي هغه تحقیق کولی شي یو دای چې هغه تقلید کوي د بل خبره واوري بس په هغې باندې صحیح یقیني ګما صحیح دي نو په دې کې دوه قسمه خلک یو خبره به داسې د قرآن او حدیث چې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دا غوی نه به کله ثابت دي کله به د قرآن نه کله به د حدیث نه یو خبره داره چې یو سړی هغه به د یو فرد د هغه تقلید کوي او یو هغه د غیر معین سړي تقلید دی مثلا یو سړی د یو نه روایت راغسته بل نه روایت راغسته د امام بخاری رحمه الله بل نه او یو طرف ته یو سړی دی هغه د یو سړي نه تقلید داغه تقلید کوي لکه بدی باندې مثال دا ده صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین کله د یو صحابي نه تبوس کړي د خبرې نه کله د بل نه تبوس کړي کله د بل نه تبوس کړي نو دا غیر متعین دی یو متعین لکه د عثمان رضی الله تعالی عنہ تقلید چې هغه د قران کریم د حجاز والا په جبه کې سکو هغه مقرر کو او بیا ټول نسخې لري کړي او په دې باندې هغه اتفاق وکړو بس دا او هر طرف ته د قرآن نسخه ولېږله چې بس دا یو کتاب دی علن کې و مشهور دي او لس غیر مشهور قراتونه دي که تاسو کتلي اکثر په نټونو باندې بعضې الفاظ د قرآن یو شانتې وي بل شانتې وي دا جایز دي خو په دې کې د عثمان رضی الله تعالی عنہ ټولو تقلید کړی دی که نه دا خو ډېر شی الفاظو د یو هم د بل هم عثمان رضی الله تعالی عنہ د اهل حجاز هغه لفظ هغه ټکی راواغستل او باغې باندې قرآن کریم له ترتیب ورکو هغې څه کو مرتب کو وس یو سړی هغه په مسله کې د یو مذهب تقلید کوي یا به د امام صاحب په مذهب یا به د امام مالک صاحب یا به د امام احمد بن حنبل یا به د امام شافعي رحمه الله بلکې په دنیا کې داسې څوک نشته په ځمکه له پاسه چې هغه به تقلید نه خالي څوک به په څه نه څه درجه کې د چا تقلید کوي او باغه بسې بسې روان وي نو په قرآن کریم کې یو قرآن کریم کې آیات راغې یو خبر رااله هغه د قرآن نه ثابته ده د احادیث نه ثابته ده یو داسې لفظ دی چې هغې کې دوه قسمه الفاظ دي څوک وایي لکه دا معنی دې اخیستل غواړي څوک وایي دا معنی دې اخیستل غواړي مثلا لفظ د قروء دی یو امام صاحب وایي چې هلکه د دې نه پاکي اخیستل غواړي بل وایي د دې نه حیض اخیستل غواړي دغه شانتې بله مسله ده بعضې امامان وایي چې د امام نه وروسته فاتحه شته بعضې وایي چې نشته نو په دې کې یو سړي د یو کس تقلید وکړو یو په بل پسې روان شو یا بل طرف ته قرآن حدیث کې نشته نو هغه به قیاس کې غدل غواړي اجماع کې به غدل غواړي یا یو خبره قرآن حدیث کې صرف داغي الفاظ راغلي صراحتا بلکې داغي وضاحت نه مثلا الګ سود دی دا حرام دی بس حدیث کې او شپږ شیزونه راغلي غنم شو وربشې شوې مالګه شو ادغه جان سونه شو چاندي شو دا په یو بل مقابل کې ورکول لدینه کمې زیاتې دا سره دا سود دی نو دا نور شیزونه موږ د کم ځای نه معلومو الګ ټماټرو کې سود کم ځای نه غلې دا الوګانو کې د کم ځای نه غلې دغه شانتي دا نور شیزونه دا به سره معلومیږي
نو د دې لپاره د مصداق درې څیزونه دي یو قرآن دی یو کتاب وحی حدیث کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ لګو یمن ته الته گورنر کېدو لپاره وی معاذ وی چې کله تعالی الته سم مسله راشي تبسکه هغه ورته د الله رسول په قران کې به ګورم بیا ورته وی اے معاذ کته ته دغه لګ ملاو نشي تبسکه وی زوی په احادیث کې د رسول صلی الله علیه وسلم کې ګورم او کته ته ملاو نشي وی زوی خپل رای اجتهاد وکوما نو د دې وجنا دا سلور سيزونه زمنګ د دین لپاره اهم یا به قران کې یا به حدیثو کې یا به اجماع د امتی یا به سي قياس به بلکې د دینه به خالی هغه نه الله نو په دې آیات کې دغه ته اشاره وا وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم فاسالوا اهل الذكر نو تاسو وکي تاسو دا علم والنا نو په دې کې بیا شیخ عبدالجبار خاکی سے پاغي کې یو لس قول ذکر کړی چې جدينه مراد هغه سری هغه علما کرام دي ان شاء الله بیا سبا تفصیل اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
مولانا ضیاء الرحمن صاحب او مولانا یو برخه د خیل والا دی یو بل